بسم الله الرحمن الرحیم. نن په دې ویډیو کې ان شاء الله موږ تاسو د پروجیکټ لپاره سیټ اپ جوړو او د سیټ اپ جوړولو لپاره لومړی چې د سیټ اپ لپاره کوم شی موږ انسټال کړی موږ د سیټ اپ لپاره د انسټال شیلډ په نوم باندې له دغه سایټ نه چې د info.plexirasoft.com په نوم باندې دغه ځای نه موږ تاسو یو انسټال شیټ ډاونلوډ کړی یا ساتي په دغه ځای کې د معلومات تاسو نه غواړي دا چې تاسو ورکړئ دا بیا رجسټر یو لینک تاسو ته لیږي او هغه لینک بیا تاسو چې د کوم سیټ اپ ټولز ډاونلوډ کړئ نو هغه بیا کمپیوټر کې انسټالوي. کله چې انسټالوي کمپیوټر کې تاسو لپاره ډېر کم وخت لپاره نیټ غواړي هغه کې تر څو پورې چې دوی تاسو ته په ایمیل لارې درکړې ده هغه په انسټال شیټ کې انسټال شیټ ته ورکړئ او هغه رجسټر شي. دلته بیا چې کله تاسو په انسټال کوئ انسټال شیټ دغسې یو ایکن راځي. موږ دلته 2015 ویزټ لپاره کړې ده. تاسو یې کولی شئ چې د 19 چې هر یو د سره د هغې خپل دلته معلومات دي د هغې معلوماتو په بنیاد باندې تاسو کولی شئ دغه هلته ډاونلوډ کړئ. دلته د خپل انسټال شیټ معلومات لري. معلوماتو نه تاسو کولی شئ چې په کوم سټوډیو کې کار کوي. لکه دلته موږ تاسو ویلي دي پروفیشنل ویډیو پورې دلته مختلف انټرپرایز کې دي او انلیمیټډ دغه سټوډیوګانو کې مختلفو کې دی کار کوي دی. ښه راځو دلته موږ اوس په سیټ اپ باندې عملاً کار شروع کوو. چې کله تاسو هغه انسټال کړئ نو تاسو ته بیا خپله سټوډیو سره هغه برابرېږي یا کمپیټیبلیټي پیدا کوي او بیا دلته تاسو ته ښکاري. بیا موږ راځو دلته رایټ کلیک کوو. کله مو چې رایټ کلیک کوو موږ راځو دلته نیو پروجیکټ انتخابوو. نیو پروجیکټ چې کله موږ انتخاب کړو د اخر ته راځو ادر پروجیکټ ټایپ موږ دلته انتخابوو. دلته موږ بیا سیټ اپ انتخابوو. سیټ اپ ته نوم ورکوو. موږ تاسو دلته موږ لیکلو چې ایکسپنس منیجمنت سیستم. دلته موږ دا نوم ورکوو. نوم نه چې وروسته موږ انتخابوو. ښه دا نوم ته الریډي دلته سته ایکسپنس سیستم په نوم باندې ورکوو. او چې کله دا سیستم دا نوم موږ ورکړه نو دا دې لپاره دلته اوس موږ یو بل پروجیکټ ټمپلیټ غوندې جوړوي. د هغه ټمپلیټ لارې نه دا سیټ اپ موږ تاسو ته برابرېږي. هغسې موږ تاسو بیا هغسې مخکې ځو. دغه سیټ اپ انشاءالله د ټمپلیټ آماده سو. د ټمپلیټ آماده کېدو سره دلته وګورئ د دې خپله ډېر فایلونه دلته راغلل. په دې فایلو کې چې کوم شی مهم وي هغه به موږ تاسو فی الحال وایو. راځو موږ دلته نیکسټ ته راځو. چې کله مو نیکسټ ووایو دلته موږ تاسو کولی شو چې د پروجیکټ هغه سیټ اپ ته نوم ورکړو د کمپنۍ چې د کومې کمپنۍ لخوا دغه سیټ اپ جوړیږي. فی الحال موږ دا نوم دغسې بای ډیفالټ پرېږدو. راځو دلته بیا کولی شئ چې تاسو خپل دغه د کمپنۍ ویب سایټ ادرس ورکړئ. زه راځم دلته نیکسټ ته راځم. نیکسټ چې کله راغلم دلته ماته د وینډو مختلفو وینډوګانو لپاره ماته وایي چې کومو وینډو لپاره دا برابرې مکملې ټولې وینډوګانې چک دي او که کوم سپیسیفیک وینډو ته کوې دا نور هغه انتخاب کړه. دا نور چک لیست نه ویستلی سي. بیا ماته وایي چې does your applications require software کوم دغه لاندې شیان ستا سیستم ته ضرورت لري که نه لري. که چېرته ضرورت لري هغه کولی شي چې هغه دلته انتخاب کړي. خو فی الحال دا موږ داسې پرېږدو. راځو دلته دغه ځای هم لږ مهم ده. په دغه ځای کې موږ تاسو ته د ایډ پروجیکټ آوټپوټ کې څه شي انتخابوو. دلته کلیک کوو. دلته موږ تاسو پرایمري آوټپوټ انتخابوو. دلته یو بل شی هم شته. که چېرته تاسو لوکلایزیشن انتخاب کړی یعنې ملټي لنګویج سیستم انتخاب کړی بیا به تاسو ته لوکلایزیشن هم انتخاب کړئ. او که چېرته نور سورس شي انتخاب کړی وي لکه کې داسې ځینې ملګرو یو وخت کې چې مشکلات سره مخ شوي هغوی اسکیول لایټ د خپل ډیټابیس لپاره استفاده کړې هغه په سیټ اپ کې نه راته بیا هغه دې لارې نه باید دلته هغه اضافه سي. فی الحال موږ دلته صرف پرایمري آوټپوټ انتخابوو. کله مو چې پرایمري آوټپوټ انتخاب کړو موږ ځو دلته نیکسټ سټیپ ته. نیکسټ سټیپ کې دلته موږ وایو چې نیو. دلته موږ تاسو راځو بیرته هغه پروګرام دې چې کوم د ایکزي هغه انتخابوو. په دې باندې کلیک کوو. د ایکسپنس دغه کوم آوټپوټ یا هلته چې مخکې راغلی و د هغې ایکزي دپاره استعمالیږي هغه انتخابوو. موږ راځو دلته اوکې. دلته بیا راځو کولی شو چې دلته بیا رینیم کړو. دا هغه نوم ده چې په ډیسکټاپ باندې تاسو ته ښکاري یا په فولډر سرچینګ کې تاسو ته راځي. زه دلته ورته وایم چې کریټ شارټکټ آن ډیسکټاپ او شارټکټ ډیسکټاپ هم جوړ کړه او دې ته نوم ورکړه. دې ته زه ورکولی شم چې ایکسپنس سیستم داسې نوم هر څه نوم چې تاسو غواړئ ورکولی شئ تر څو پورې دغه هغه نوم چې تاسو ته په ډیسکټاپ باندې ښکاري هغه نوم دلته راسي. راځم دلته وایم چې نیکسټ. نیکسټ کې بیا دلته راځم نیکسټ او بیا دلته وایم چې
دلته کیمی خپل کمپیوټر ته یا د دې سیستم ته ورکوي چې تر څو پورې په نورو کمپیوټر کې رن شي. موږ په الحال وایو چې کی نه ورکوو او بیا موږ ته وایي چې do you want to promote user to enter the company name. دا ورته وایم چې نه. په الحال ساده حالاتو کې دا شی جوړوم. بیا تاسو ته هر سیټ اپ کولی شئ چې انتخاب د اپشن غواړئ انتخابولی شئ. راځم دلته نیکسټ. دلته کار زموږ تاسو خلاص شو. اوس دلته یوه خبره یاد ساتئ، باید تاسو د سیستم ته یو ICO ایکسټنشن په نوم چې ایمیجونه دي فایلونه دي هغه باید سیستم ته ورکړئ. هغه د کوم ځای نه ورکولی شي؟ هغه د مختلفو لارو نه ورکولی شي. دې پروجیکټ ته هم ورکولی شي خو موږ په الحال تاسو ته یو ځای ښیو. دلته راځو موږ دلته شارټ کټ فایل فولډر کې دغه ورکوو. په دې کانفیګریشن کې شارټ کټ فولډر چې کله موږ انتخاب کړو دلته دوه جدا آیکن ورکول کېږي. زه په دې باندې رایټ کلیک کوم، ډبل کلیک کوم. کله چې ډبل کلیک دلته آیکن راځي د لپاره آیکن انتخابوم. بیا براوز آیکن چیرته موجود ده؟ زه په الحال دلته راځم. موږ سره یو فولډر ده، په دې فولډر کې موږ سره مختلف آیکنې دي. دلته د اپ په نوم باندې هر آیکن خو صرف ایکسټنشن ICO وي. زه دا په الحال د لپاره انتخابوم او دا چې کله ما انتخاب کړ دلته اوکې انتخابوم. دلته به هم دا آیکن انتخاب کړم، دا آیکن به راسم دلته به کلیک کړم، بیا به براوز ته راسم، بیا به موږ تاسو بیا دلته راسم دغه سیم آیکن انتخابو. کله مو چې سیم آیکن انتخاب شو په دې کې زموږ دې ځای کې زموږ تاسو کار خلاص. اوس راځو کولی شو چې یو ځل دا پروجیکټ زموږ تاسو له دې سیټ اپ جوړېدو نه مخکې دا پروجیکټ ته کلیک کوو ریبیلډ ویو. که چېرې دلته مشکلات مسلې وي هغه موږ ته باید یو ځل ښکاره شي. بیا سیټ اپ موږ تاسو بیلډ کوو. یاد ساتئ کله مو چې دلته دا پروجیکټ ریبیلډ کړ او لومړی ځل مو دا سیټ اپ جوړوو، لومړی ځل بیلډ به وایي. بیلډ وایو ځکه چې تر اوسه پورې دې تر شا کوم دا چې اګزي جوړي هغه هېڅ موجوده نه ده. که چېرته تاسو پروجیکټ کې تغیرات راوستل دوهم ځل مو سیټ اپ غوښتل چې سیټ اپ کې هم باید تغیرات راسي بیا موږ تاسو ریبیلډ وایو. زه په الحال بیلډ وایم ځکه دا زما لومړی ځل ده. نو دلته راځي اوس ګوره پروجیکټ موږ تاسو لپاره فایلونه مختلف فایلونه جوړوي. اوس دغه پروجیکټ موږ تاسو څنګه استفاده وکړو انشاءالله اوس به راځو او د پروجیکټ هغه سیټ اپ چیرته ده او څنګه ده هغه به تاسو ته ښیو. اوس واپس دلته راځو. دا موږ یو څو سیکنډه وخت غواړي. کله چې دې دا وخت تکمیل شو نو موږ تاسو راځو دلته کولی شو سولوشن لارې نه ورته داخل سو یا ډایرکټ مستقیم سولوشن لارې نه به ورسو. راځو اوپن فولډر. ګوره یاد ساتئ دلته مو کوم سیستم نوم چې ورکړی و هغه هم دغه ده ایکسپنس کې زموږ تاسو سیټ اپ دلته ګوره لیک داخل ته تګ غواړي. دغه زموږ تاسو سیټ اپ فایلونه دي. دا فایل موږ تاسو ډي جي نه کاپي کوو. که دلته ډي جي نه ډایرکټ هم راخیستی په الحال ډیسکټاپ ته وړم چې غواړم تاسو ته یې وښیم چې په څنګه شکل دې نه استفاده وکړو. دې کې کوم ښه دي. راځم دلته سیټ اپ کوم دا زموږ تاسو سیټ اپ ته یاد ساتئ. دا چې کله کلیک کړو دې ته که یو ځل موږ نوم ورکړو د سیټ اپ ته دا د خپله پروګرام نوم ده خو موږ تاسو دا نوم هم بدلولی شو. دا سیټ اپ کې څو خبرې دلته دي. دې سیټ اپ کې ښه والی دا ده چې دا هم انسټالیږي او هم یې ډایرکټ د اګزي کار کوي. اګزي څنګه کار کوي زه تاسو ته اګزي ښیم. ګوره که زه په ده باندې کلیک کړم ډایرکټ به انسټال شي. بیا به چې کله زه دوهم ځل سیټ اپ کې تغیرات مثلا کنټرول پینل لارې نه به زه هغه ریموف کولی شم په اسانه باندې. خو که زه غواړم چې دا انسټالوم نه ډایرکټ اګزي استعمالوم نو هغه ډایرکټ اګزي هم استعمالولی شم. دلته پروګرام ته راځم، پروګرام کې دلته دې نوم ته راځم، دې نوم چې داخل ته راغلم. ګوره په ده باندې رایټ کلیک کوم د اګزي باندې دغه آیکن باندې راځم. دلته په ډیسکټاپ باندې شارټ کټ جوړوم. اوس مستقیما ګوره دې سیټ اپ موږ تاسو ته دغه راغی. دا سیټ اپ چې کله موږ استعمالو دا زموږ تاسو د پروجیکټ سیټ اپ ده. ډایرکټ د دې نه موږ تاسو سیستم رنیږي. او که موږ تاسو یو غواړو چې دا انسټال کو ډایرکټ شارټ کټ په ډیسکټاپ نه جوړو نو موږ تاسو کولی شو چې دا شارټ کټ هم انسټالیشن څنګه کوو دې باندې ډبل کلیک کوو. دا موږ تاسو انسټالولی هم سو. په دې باندې څه کلیک کوم نیکسټ او کله مو چې دا پروګرام انسټال کړ دا چې کله انسټال شو یاد ساتئ کله په انسټالیشن سره هغه آیکن چې موږ تاسو د سیستم ته ورکړی هغه راښکاره کېږي. خو کله که موږ شارټ کټ جوړو هغه آیکن مستقیما صحیح نه معلومیږي. خو که غواړئ چې هغه آیکن هم صحیح معلوم شي بیا موږ تاسو کولی شو چې دې پروجیکټ ته د پراپرټي له لارې نه دلته چې کوم ایمیج دلته دی غواړي دلته ایمیج دلته ایمیج کوم ایمیج غواړي هغه موږ د دې نه هم ورکولی شو. بیا هغه دلته په هغه
شارټکټ کې هم ښکاري. ولې دا موږ تاسو انسټال کړ، که دې باندې ډبل ځل کلیک کوم دا هم بیا موږ تاسو ته رانیږي. دلته موږ تاسو خپل یوزر نیم ورکوو، پاسورډ ورکوو، سیستم ته لاګین کیږو. دا زموږ تاسو هغه سیستم ده او دا زموږ تاسو سیټ اپ ته کولی شو چې دا موږ تاسو په کنټرولر کې هم دلته په هغه کې هم ووینو، په کنټرول پینل کې هم ووینو. نو موږ تاسو دلته راځو، دا اندازه به یو څه وړوکی کړو چې موږ تاسو ته معلوم شي. اوس راځو دلته یې ګورو، دلته هم دا باید راغلی وي او راغلی به وي انشاءالله. دلته به موږ تاسو چک کړو، ګورئ دلته موږ ته د ایکسپنس په نوم باندې راغلی. که موږ تاسو غواړو چې دا انسټال کړو، اوس په دې باندې کلیک کوو، دا انسټالیشن ویو نور ختمیږي.